سلامونه په لندن کې د بي بي سي پښتو چې بزونه نړۍ دا وخت کوي زه سنا صفیم نن سرټکی مو د نړۍ د شلو سترو صنعتي هیوادونو مشران د ارجنټاین په پلازمینه کې راټول شوي دي پر سوداګرۍ اقلیمي بدلون او په اوکراین کې پر کړکیچ به خبرې کوي د هند د سمندري ځواکونو مشر بي بي سي ته وایي چې د پوینا لا هم په پاکستان کې د ترهګرو ځاله شته دی مو د ممبئی د برید د لسمې کلیزې په فارغه کولی دی د نړۍ په لارو بار کې د شری ناروغۍ پیښې ډېرې شوي دي کارپوهان یې پړه د واکسین په برخه کې پر جالي خبرونو اچوي خبرونه کې له دې ټولو سره سره د افریقا هغه کلي ته مو هم بیایو چې د نړۍ تر ټولو ډېر غبرګولي پکې زیږېږي او په کینیا کې هغه نړیوال فوټبالر درپیژنو چې غواړي له راتلونکي نسل سره مرسته وکړي د بی بی سی پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت پرونه هم دا اوس پر بی بی سی پښتو رادیو او فیسبوک هم په ژوندۍ بڼه خپرېږي هلته هم اوریدلی او لیدلی شئ په خپرونه کې وروسته د هند په نیمه وچه کې هغه کرکټ لوبغاړي یادوو چې اوس د سیاست لوبې ته ورغلي دي خو لومړی د نړۍ د شلو سترو صنعتي هیوادونو مشران د ارجنټاین په پلازمینه بونس آیرس کې د جی شلو هیوادونو سرمشریزې ته راټول شوي دي په ویډیو کې امریکایي ولسمشر ډونالډ ټرمپ ګوري چې د ارجنټاین له ولسمشر ماریوسیو ماکری سره ولاړ دی ښاغلی ټرمپ د اوکراین د پوځي بیړیو نیولو پر سر له ولادیمیر پوتین سره خپله غونډه لغوه کړه په دې غونډه کې دې ته ورته پر ډیرو نورو مسایلو باندې خبرې کیږي دوی پرله پسې رارسېدل د نړۍ شل مشران راغونډ شوي انګیرل کیږي دوی غواړي په هغو پلانونو سلا شي چې نړیوالې سوداګرۍ ته به وده ورکړي او چاپیریال به وساتي خو دغې غونډې کې هغه څه چې دوی سره نږدې کوي دوی به سره بیلوي هم ډونالډ ټرمپ د چین پر خلاف سوداګریزه جګړه پیل کړې او له نویو مالیو وروسته به د لومړي ځل لپاره له ولسمشر شي سره وګوري خو لږ خلک د کومې لویې پایلې په تمه دي ولسمشر پوتین به د روسیې له لوري په تور سمندرګي کې د دریو یوکراینی بیړیو د نیولو پر سر له سختو پوښتنو سره مخ وي ولسمشر ټرمپ ویلي دی به له روسي مشر سره تر هغه ونه ګوري چې دغه مخامختیا نه وي حل شوې د سعودي ولیعهد محمد بن سلمان هم راغلی دی به هڅه کوي د سعودي ژورنالیست جمال خاشقجي له وژل کېدو وروسته خپل نوم پاک کړي د فرانسې ولسمشر وویل چې نړۍ اوس هم ځوابونو ته سترګې په لار ده زه هیله لرم په ترکیه او سعودي کې کېدونکې څېړنې به نه یوازې د خاشقجي کورنۍ بلکې نړۍ ته رښتیا روښانه کړي د بریتانیې لومړی وزیره تریزا می هم راغلی چې د بریکزټ یا له اروپا د بریتانیې د وتلو د تړون لپاره له نړیوالو ملاتړ راغونډ کړي او خپلو سیالانو ته به ډاډ ورکوي چې بریتانیا اوس هم د سوداګرۍ لپاره پرانستې ده دا د جی شل هیوادونو لومړی سرمشریزه ده چې په جنوبي امریکا کې کیږي او د ارجنټاین ډیری اوسیدونکي غواړي خپلو اقتصادي ستونزو ته د نړیوالو پام راواړوي او د خپل حکومت د کړو پر خلاف لوړ او روښانه غږ جګ کړي نږدې لس کاله مخکې د نړۍ مشران راټول شول چې جی شل راژوندی کړي چې له نړیوال اقتصادي کړکیچ سره د یوې متحدې قوې په توګه مقابله وکړي دلته یوه لسیزه وروسته دغه اتحاد نه تر سترګو کیږي د دې موضوع او نور مسایلو باندې نور معلومات کولی شئ تاسو زموږ پر ویبپاڼه باندې وګورئ بی بی سی پښتو ټیک کام ته کولی شئ هلته یې لیدلی شئ پته پر سکرین باندې هم وګورئ او سمدستي مې او نړۍ یو څو نور لاندې خبرونه ملګري ملتونه وایي د افغانستان په سویلي ولایت هلمند کې لږ تر لږه درویشت کسان په هوایي بمبارۍ کې وژل شوي دي پیښه د سه شنبې پر ورځ شوې ده دغه اداره وایي ډیری قربانیان ښځې او ماشومان دي دا پیښه هغه وخت شوې ده چې افغان او نړیوالو ځواکونو د طالبانو پر ضد عملیات کول ناټو پر طالبانو تور لګولی دی چې ملکیان د انساني سپر په ډول کاروي اوکراین له شپاړسو تر شپېتو کلونو روسي سړیو ته ویلي دي چې نشي کولی نور د هیواد ته ورداخل شي ولسمشر پیټرو پروشینکو ویلي دا دې لپاره کوي چې د ده په وینا د شخصي پاوز
مخه ونیسي. دغه ونې له هغه وروسته چې روسیه د اوکراین درې پوځي کشتۍ ونیولې، کیف د هیواد په ځینو برخو کې پوځي واک پیل کړ. روسیه دا بندیز خندلی دی خو ویلي دي چې ځواب به یې نه وایي. پلاسو کلونی کې د لومړي ځل لپاره د سویلي کوریا یو اورګاډی شمالي کوریا ته وخته دی. دا د هغې پروژې یوه برخه ده چې غواړي د دغه هیوادونو د ریل شبکې سره ونښلوي. له دواړو هیوادونو به د انجینرانو یوه ډله پر لار 18 ورځې تیروي او تر 2500 کیلومترو به سفر کوي چې د شمالي کوریا د اورګاډي پټلۍ وګوري. د فرانسې ملي اسمبلی د هغه قانون په پلوي رای ورکړې ده چې له مخې به یې د مور او پلار لخوا په څپېړه د ماشوم وهل ناقانونه شي. په څپېړه د خپل اولاد وهل په ټول اروپا کې ناقانونه کار دی، خو کمپاین کوونکي وایي په فرانسه کې بیا 15% میندې او پلارونه خپل کوچنیان په څپېړه وهي. دغه لایحه اوس مشرانو جرګې ته ځي چې ومنل شي. او د استرالیا زورګونو زده کوونکو نن مظاهره کړې ده چې خپل مشران وهڅوي چې د اقلیمي بدلون پر ضد ګام اخلي. په سیدنی، ملبورن او برزبن کې ماشومان له خپلو میندو پلارونو سره سړکونو ته راوتلي وو. دا زده کوونکي چې ډېری کوچنیان دي وایي د خپلو مشرانو هڅو تر اوسه نه هیلې کړې دي او وایي د استرالیا حکومت دې د سکرو او ګازو ټولې نوې پروژې ودروي. د سمندري ځواک مشر سنیل لنبا بی بی سی ته ویلي دي چې په 2008 کال کې د ممبئی له بریدونو وروسته هند د سمندرغاړو د امنیت په ښه کولو کې ډېر ښه شوی دی. د ویل په دې برخه کې څو ادارو په ګډه کار سره کړی دی. ښاغلي لنبا ادعا وکړه چې ترهګر اوس هم په پاکستان کې پناه ځایونه لري. د بی بی سی هندي څانګې د جوګال پورهیت پوښتنو ته ځواب وایي. لومړی ورڅخه په سیمه کې د چین د سمندري ځواکونو فعالیت پوښتل شوی چې د دوی په باورته غبرګون څه دی؟ وی فالو ا ویری ډیفرنت ماډل د وات چاینا فالوز ویر وی موږ د چین پرتله بدله چاره پر مخ وړو. موږ غواړو بنسټیزې لومړۍ وړتیاوې غوره او پرمختګ وکړو. موږ په دې برخه کې کار کړی او بریا مو ترلاسه کړې او مخکې تللی یو. موږ نه غواړو چې په ملاتړو هیوادونو کې د هند او چین دغه ډول کړکیچ کې بند پاتې شو. تیر کال یو چینایي اوبتل په کراچۍ کې لنګر اچولی و. له دې مخکې یو د کولمبو په بندر کې ولاړ و. آیا له هغې وروسته کوم بل اوبتل په سیمه کې لیدل شوی؟ دوی له 2013 کال راهیسې د هند سمندر څنډو ته بیړۍ لیږي. یوه موده داسې وه چې دوی بیړۍ نه ورا لیږلې. د تیر کال په پای کې هیڅ چینایي اوبتل د هند سمندر څنډو ته نه و واستول شوی. تیره میاشت دوی یو اوبتل واستاوه چې زموږ تر څار لاندې و او کله چې د هند سمندر څنډو ته ننووت زموږ رادار کې راڅرګند شو. زموږ پام د سمندر پر څنډو دی او ډاډه یم چې موږ یې د کولو وړتیا لرو. د 2008 د نوامبر له بریدونو 10 کاله کیږي. حکومت هڅه کړې چې داسې څه بیا تکرار نشي، خو زما پوښتنه د سرچینې په هکله ده. دا چې حکومت باور لري دا په پاکستان کې ده. آیا هغه اداره، هغه بنسټ چې دغه برید یې ترسره کړی شته او که له منځه تللې؟ موږ د دې په اړه دوه نظره لرو. لومړی، له دې بریدونو وروسته زموږ وړتیاوې دي. موږ خپل ساحلي امنیت لا پیاوړی کړی، سمندري ځواک ته لا زیات مسؤلیت سپارل شوی. موږ د هند سمندرغاړو ساتونکو پوځ او له ساحلي ایالتونو سره په نږدې همکارۍ کار کړی. د سمندرغاړو ساتونکو پوځیانو او سمندري ځواکونو وړتیاوې ښې شوي. اوس د سواحلو د څارلو او رادار یو اتومات پیژندونکی سیستم لرو. له ټولو ایالتونو چې د سمندر پر غاړه دي او له سمندري پولیسو سره د دغه ډول ګواښ د مخنیوي میکانیزم پر ځای دی. ستاسې د پوښتنې د دویمې برخې په هکله، د هغې ادارې په هکله، په پاکستان کې دغه اداره اوس هم شته. دوی به تروریزم د یوې پالیسۍ په توګه کاروي او موږ د هر عمل د مخنیوي لپاره چمتو یو. د هند د سمندري ځواک مشر و. د روغتیا نړیوال سازمان وایي د نړۍ په لر او بر کې د شرې پېښې ډېرې شوې دي. وایي تیر کال په ډېریو هیوادونو کې پېښې ډېرې پېښې موندل شوې وې او دا پېښې د نړۍ په هره برخه کې وې. وایي تر 300 ډېر کسان تیر کال د شرې له امله وژل شوي چې ډېره برخه یې هم د ماشومانو وه.
شرای په نړۍ کې لداسې ناروغي او د چتر ټولو ژر نورو تزي. دا ناروغي د ډیرو لپاره لکړه وډه کوي. په خطرناکو حالاتو کې شرای د لندیدو، عصبي ستونزو او ان د مرګ سبب هم ګرځي. خو د سریلون په دې ډول کلینیکونو کې د واکسین په مرسته مخنیول کېدای شي او په کوچنۍ ستونزه ژوند ژغورل کېږي. لا هم په نړیواله کچه د روغتیا نړیوال سازمان شمیرې ښیي چې شرای په ډیرې دودای په ځانګړي ډول په لاتینی امریکا او اروپا کې. شنون کې وایي د وینزویلا په څیر هیوادونو کې د ناسم روغتیایي سیستم، بیغوری او په خواله رسنیو کې د واکسین په اړه جعلي خبرونو د شری ناروغي له ډیرې دو سره مرسته کړې. پښتمنو هیوادونو کې لیدل کېږي چې د شری پیښې پکې په ډیرې دو دي. لامل یې دا دی چې کورنۍ واکسین ته زړه نازړه دي او د ماشومانو د واکسین په اړه یې اندېښمن دي. دا معلومات هغه هیوادونه ښیي چې تیر کال پکې د شری پیښې تر ټولو جدي وې. په 2018 کال کې څه باندې 1,00,000 پیښې په رسمي ډول ثبت شوې دي. دا د 2018 کال پرتله 13% لوړوالی ښیي. خو د روغتیا نړیوال سازمان دا شمیرې 6.5 میلیون اټکل کړي دي او همدې ناروغۍ 1,00,000 کسان مړه کړي چې ډیری یې ماشومان دي. کلونه کلونه د هغو کسانو شمیر مخ په کمیدو چې په شری اخته کېدل. خو د تازه ریپورت لمخې یوازې د پیسیفیک ختیځه سیمه کې د شری پیښې کمې شوې دي. روغتیایي چارواکي د شری پراخېدل نهیله کوونکي بولي، داسې حال کې چې مخې نیول کېدای شي. له پاکستان نه راپورته وایي چې خبرونه وایي چې د پښتون ژغورنې غورزنګ د دوو غړو پاسپورټونه ایسر شوی دي. د بی بی سی پښتو مخملي راډیو خبرونه پر دې او دغه راز د مغول او امپراتورۍ د مشهور ملکې نورجهان پر ژوند ځانګړی مطلب لري. نننۍ خبرونه متین سمسور د توړاندې کوي او خبرونه د افغانستان پر ونی مو د پښتونخوا پر تو بجوبندي خبرېږي. نړۍ تر بل هر ځای په افریقا کې غبرګولی ډېر زیږي. د نایجیریا په جنوب لویدیځ کې د اویو ایالت تر ټولو ډېر غبرګولی لري. ډېری دا یو نعمت بولي. ځینې یې څه موده وړاندې یو فیسټیوال ته راټول شوي وو او بی بی سي هم ورغله چې ورسره وګوري. دا په افریقا کې د غبرګونو کسانو میله ده چې د غبرګونې پکې نڅا کوي. د غبرګونو د میله په دې ورستیو کې د نایجیریا د اویو ایالت په اګبورا ښار کې جوړه شوې وه چې څه باندې 2000 غبرګونو پکې ګډون وکړ. په دې میله کې درې ګونو او څلور ګونو زیږیدلو کسانو هم ګډون درلود. ځینې ګمان کوي چې د نایجیریا اویو ایالت په نړۍ کې د غبرګونو کسانو د زیږیدو مرکز دی. په دې هکله کره معلومات نشته، خو په اویایمه او اتیایمه لسیزه کې د یوې څیړنې په پایله کې ویل شوي وو چې په نایجیریا کې په زرو کې له 45 نه تر 500 پورې کسان غبرګونې زیږي. موږ له خلکو سره ډېرې لوبې کوو او هغوی تیر باسو. موږ هر څه او نڅا په ګډه کوو. زمک په کورنۍ کې درې کسان غبرګونې دي. پلار مې، مور مې او موږ غبرګونې یو. د دې ځای خلک ګمان کوي چې د غبرګونو ماشومانو د زیږولو لامل د بینډیو له پاڼو جوړه شوې شوروا او کچالان دي چې د غلطې خلک ډېر خوري. فکر کوم هغه څه چې خلک وایي په دې خوړو کې یو څه شته چې دوی خوري. د بینډیو له پاڼو جوړه شوې خوروا ګټوره ده او د غبرګونو ماشومانو په زیږولو کې مرسته کوي. دا خوروا دلته د خلکو د خوړو یو برخه ده. خلک څه وکړي؟ همدغه شیان خوري. که تاسو هم غواړئ چې غبرګونی ماشومان وزیږوي، دلته راشي او د بینډیو له پاڼو جوړه شوې خوروا وخورئ. داسې شواهد نشته چې په رښتیا هم د بینډیو له پاڼو جوړه شوې شروا د غبرګونو ماشومانو په زیږولو کې مرسته کوي. د اویو ایالت خلک هیله مند دي چې د ماشومانو په څیر یې بخت هم ښه شي. د روغتیا نړیوال سازمان اټکل کوي چې په افغانستان کې هر کال نږدې 15,000 خلک په ترافیکي پیښو کې وژل کیږي. د لولو د نن کیسه نوی نسل ته د خوندیتوب څو مهم ټکي ور په ګوته کوي. خو دا کیسه وروسته کتلی شي. اوس ورزو د لوبو ونیزی خبرونې ده.
د لوبې تازه خبرونه او د هند په نیمه وجه کې د هغو کرکټرانو حال وروسته درکوو چې اوس د سیاست په ډګر کې فعال دي. خو لومړی د فوټبال یوه کیسه. که افریقا ته ولاړ شئ، هر لور به وګورئ چې پر سړکونو هلکان پر فوټبال لوبه باندې بوخت وي، خو د نجونو لپاره دا کار هغسی اسانه نه دی. بی بی سی ورغله چې د کینیا له نړیوالې منځ ډګرې لوبغاړي سره وګوري، همدا د دغه هیواد د فوټبال له نوي نسل سره مرسته کوي. زما نوم چیرس اویلیا سلانو دی، خو خلک مې په اویسی هم پیژني. دا په نایروبی کې د بوټیلا کامالیزا لوبغالی دی چې قانون اپولو یې بولي. ما په 2003 کال کې فوټبال پیل کړ او همدا مې هیله وه. فوټبال زما اندېښنې راکموي او یو ډول ذهني سکون راکوي. زما نیکه فوټبال کاوه، نو دا لوبه مې په وینه کېده، ځکه به مې د نجونو کارونه نه خوښېدل او د هلکانو په څیر بوم. یادیږي مې چې کله مې فوټبال پیل کړ، د لوبو کولو لپاره مې د فوټبال بوټان نه درلودل. په لومړیو کې له هلکانو سره لوبه کول راته اسانه نه وه، ځکه هغوی راباندې ما لنډې وهلې، هغوی د نجونو له ځورولو خوند اخیستو. خو بیا هر څه بدل شول او داسې فکر یې کاوه چې زه یې یو ملګری یم. کورنۍ مې نه غوښتل چې فوټبال وکړم، هغوی غوښتل چې زه زده کړو ته پام وکړم. کله چې مې د ښوونځي لپاره پیسې نه درلودې، نو کورنۍ مې ومنله چې فوټبال وکړم، او ما هم له داسې چا سره ولیدل چې زما د ښوونځي لګښت یې پر غاړه واخیست. همدا و چې کورنۍ مې هم زما ملاتړ وکړ. یو وخت و چې په مکاداره سیمه کې سیالۍ پیل شوې. د هغو کسانو ترمنځ سیالۍ وې چې عمر یې له 14 کلو ټیټ و، او زه پکې یوازنۍ نجلۍ وم. ویره مې لرله او شرمېدم. نه مې غوښتل چې په سیالۍ کې برخه واخلم، خو روزونکي مې وهڅولم چې لوبه وکړم. په دې سیالیو کې مې د هلکانو پرتله تر ټولو ډېر ګولونه وکړل چې اوس مې هم یادېږي. په کینیا کې مې د ښځو افریقایي کپ ته د تلو لپاره په لومړنۍ ملي لوبه کې برخه واخیستله چې د رواندا په خلاف وه. د هر لوبغاړي هیله دا وي چې یوه ورځ به د ملي لوبډلې لپاره لوبیږي، او کله چې دا ډول چانس ورکړل شي د ډېرې خوښۍ احساس کوي. زه غواړم په فوټبال کې نور پرمختګ هم وکړم، خو پوهیږم چې دا کار موږ کینیایانو ته اسانه نه دی. خو غواړم یوه ورځ د فوټبال روزونکی شم چې خپلې ټولنې ته یو څه وکړم. موږ ویاړو چې هغه له نورو کوچنیانو سره اړیکه ساتي. دا راسره مرسته کوي چې هغوی پوه شي د چیرس په څیر پرمختګ کولی شي او لا نور هم مخته تللی شي. په دې خوښه یم چې زما کیسه نور هڅوي، ځکه هغوی هم غواړي چې زما په څیر شي. که څه هم ما ډېر څه ترلاسه نه کړل، خو پوهیږم چې زما په څیر ډېر کسان شته چې غواړي مخته لاړ شي. په لنډو سپورتي خبرونو کې بیا، بیګا په یوروپا لیګ کې آرسنال په کیف کې ورسکلا پولتاوا په 3-0 مات کړ او د ای ګروپ په سر کې ځای ټینګ کړ. په عین حال کې د آرسنال پخواني لوبغاړي اولیویر جرو چې اوس له چلسی سره دی، هغو ته دوه ګولونه وکړل او پاوک سلونیکا یې په 4-0 مات کړ. د انګلند په مخکښ فوټبال لیګ پریمیر لیګ کې سبا او بله ورځ ځینې په زړه پورې لوبې کیدونکي دي، خو نن شپه کارډف د ولورهمپټن وانډررز کوربه دی. میلمنو د خپلو تیرو 15 لیګ لوبو 4 بایللي دي. د کارډف روزونکي ویلي په خپله لوبډله کې به بدلون راولي، ځکه په 2 ورځو کې 3 لوبې لري. په کرکټ کې بیا د بنګلادش په ډاکا کې د دوی او ویسټ انډیز ترمنځ د دوهمې ټیسټ او وروستۍ لوبې لومړۍ ورځ ده. په لومړي ځل لوبې پرانیستونکي لوبغاړي شادمن اسلام نیمه سلیزه وکړه، خو ویسټ انډیز هم په ښې وکټې واخیستې. شادمن په 199 توپونو شپږمې منډې وکړې او د دیویندرا بیشو لخوا اوټ شو. د ورځې په پای کې بنګلادش 259 منډې کړې وې او 15 لوبغاړي یې سوځېدلی وو. د اولمپیک نړیوالې کمیټې بیا په 2006 کال کې په توکیو کې د سوکوهنې لوبې لپاره تیاریانې درولې دي. دوی د اماتورې سوکوهنې تنظیمونکې ادارې پلټنه هم غوښتې ده، ځکه هغوی دا لوبې جوړوي.
وړاندې په اکتوبر کې آی او سی د سکوهنې نړیوالې ټولنې ته ویلي وو چې خپلې مالی ستونزې، مدیریت او ډوپینګ ضد مسایل حل کړي. عمران خان د پاکستان پخوانی کرکټ کپتان او سنای لومړی وزیر دی. خدای یوازینی کرکټ لوبغاړی نه دی چې د هند له نیمې وچې د سیاست ډګر ته ځي. دغلته اووه لوبغاړي سیاست ته وتلي دي. اوس اتم یو د بنګلادیش د یو ورځنیو لوبو لوبډل مشر مشرفي مرتضی دی. ایمال پسرلی راسره دی چې پر د لوبغاړو مو خبر کړي. نو پسرلی صاحب، لومړی خو د بنګلادیش دغه لوبغاړو په اړه راته وایست. دغه لوبغاړي و د مشرفي مرتضی دی چې د بنګلادیش د یو ورځنیو لوبو کپتان دی. دی وایي چې دغه راتلونکې میاشت یا سبا چې پیلېږي، دا میاشت د دسمبر په پای کې چې کومې ټاکنې دي، په هغه کې به د واکمن ګوند له لوري دی کاندید وي له خپل ولایته. او دا په داسې حال کې ده چې دی وایي چې لا هم لوبې ته دوام ورکوي. یعنې د 2019 کال نړیوالو اتلولیو کې به د بنګلادیش د لوبډلې لوبډل مشر وي، هلته به هم وي، او پاینل کې غواړي چې د خپل واکمن ګوند له لوري یو کاندید هم شي او پارلمان ته لار ومومي. په هند او سریلانکا کې هم لوبغاړي وو چې سیاست ته ووتل. هغوی څوک؟ ټول و لوبغاړي دي چې څلور یې د هندي، دوه یې د سریلانکا دي، او یو یې هم د پاکستان عمران خان دی چې اوس ټول په خبرو کې د پاکستان لومړی وزیر دی. اوس لومړنی کس په 1991 کال کې و چې منصور علي خان پټودي نومېدو. دی نو لومړنی کس و چې له کرکټ وروسته پارلمان ته زړه سره کړ، خو دی په ټاکنو کې کامیاب نه شو. بل ډېر مشهور کس چې د هند دی، سچن تندولکر دی، خو هغه ولسي جرګې ته نه، د مشرانو جرګې ته انتصابي غړی و. یعنې د خپل نه غوښتل، خو حکومت غوښتل چې دی هلته ورشي، او ده وویل چې زه لوبغاړی یم، زه سیاستوال نه یم، او زه به لوبغاړی پاتې کیږم. د هند یو بل کپتان اظهر الدین و چې هغه هم ولاړی ټاکنو ته. په 2009 کال کې دی د کانګرس د ګوند له لوري پارلمان ته وټاکل شو. یو بل لوبغاړی بیا نجوت سودو چې سک لوبغاړی و، هغه بیا له دوو ګوندونو پارلمان ته ولاړی. یو ځلې له یو ګوند سره و، بیا یې هغه ګوند پرېښود، بی جی پی سره و، هغه بیا پرېښود کانګرس ته لاړ، خو له دواړو کې دی کامیاب و. او یو بل لوبغاړی چې بیا بریالی نه و، هغه بیا کومبلی نومېدو چې وی نه کولی شوی چې بریالی شي، که څه هم هغه بیا په خپل ګوند کې چې لوک بهارتي ګوند و، په هغه ګوند کې دومره مخته شو چې د ګوند مرستیال هم شو، خو پارلمان ته لار ونه موندله. عمران خان خو لومړی وزیر شو او ډېرې هڅې کولې او ټول لیدل دي. دغه نور لوبغاړي په څه ډول څرنګه دغه مقامونو ته ورسېدل؟ طبعا د پارلمان لالاري د ټاکنو لالاري دوی مختشول. په دوی کې د سریلانکا سوریا چې سوریا دومره رای وګټلې، 15,000 رای ګټلې وې. دی که څه هم لا هم لوبغاړی و، خو په 2011 کال کې دی پارلمان ته ولاړی، 15,000 رای وګټلې، او آن یو مرستیال وزیر شو په هغه کې وخت کې. او یو بل لوبغاړی چې دی د سریلانکا ارجونا رانتونګا، دی د 2019 کال کې د سریلانکا کپتان هم و، او اوس د سریلانکا وزیر دی. ډېر مننه پسرلی صاحب. نو کور مودان چې خپرونې ته راغلی، زموږ دغه خپرونه هم همدلته پای ته رسیږي. خو کوم پوره نه وي لیدلی او یا غواړي بیا وګورئ، زموږ پر وېبپاڼه یې لیدلی شئ، bbc.com/pashto کې مې پاتې ده. د اوس لپاره هر چې آرام خوشحاله او خوندي اوسئ، ښه وخت او ښه شپه. نو دغه وېبپاڼې ته خامخا سر ورښکاره کړئ، ځکه د مخکې نه مخکې باید درته ووایم چې پر وېبپاڼه باندې د نن ورځې رپورټونه خو شته، ډېر نور په زړه پورې مطالب هم شته چې خامخا مو خوښ شي. یوټیوب، فیسبوک، ټویټر او داسې نورې پاڼې هم لرو. نو خامخا ورشئ او له هغه لارې راسره تماس هم ونیسئ. ښه وخت.